كسان وقولوا لا ديفرنت ديفرنت و انت كسان فاتت. نور با يو دو نور دو نور دو كسان نور دو كسان نور يو كسبل يو كسبل يو كسبل يو بل يو بل يو بل يو بل بس one more بصورة كي نور one more يوبل. one more thank Thank you you Afnan, thank you. ورا شوخة هلا كده وكمان دلتا دبل ليخا دبل ستارت شو بس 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 thank you بس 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 إبراهيم باي ډېر تیز مزه هغې سره دوره څوک شته نه چې په ما پسې راورسي عاوزة غريبة يم زمان سوق دي څوک سره شته نه هسې صرف خبرې دي ته شي ده غريبة يم بي دخو منم غريب څه شو رابشي خير دي اوفر رابشي دينا سوق وروسته بتا بس څوک راځي سوق براشي اوف دينا وروسته بتا بس څوک راځي رابشي خير دي ما كفا خواص داسي کو ته راشي زه پرون دم پرون دم داسي بي زه خو وسم واما رابشي سوق وعليكم السلام كوكو. كود ويلكم چاله ما زه دي خراب دي کو ثانك يو كود اخوا وسره ګوره کس ناشته اخوا وسره کس ناشته په لاس کې هیڅ بسنه حکم نشته، پی بلال اخوا ناشته لاس هیڅ کې بسنه حکم پی بلال اخوا ناشته لاس کې بسنه پی نه. ما ده ته چې بلال اخوا ناشته لاس کې بسنه پی سارا ویلکم نشته بلال لاړو کس نه پیو کو نه وبګی نه حساب ښا مای فرند هی هاف ا بیگ میچ یس آی ایم بلال لاړو ده ته مونږ وی نشته زه درغلی وم کوڑا کینډی هغه میچ ته درغلی وم اوس کوی ورشه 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 یل جان هی وګوره کوډ زما سبا گیم دی ښا 9 بجې زما سبا گیم دی بلال ناس دی غلط ده 30 درته نشته وی ناس ته لاړو زړه ته هم ناس دی که نه زړه ته هم چې ناس دی نو وای ښه زړه ته هم چې ناس دی نو وای ښه 3 پته 2 به ولیدم کم دی نه دی ناس سو کم نشته درته بس اجزاء سهلا کوئی رولم ها دی سایډ ته خاموشي ده دا د فار لمبه پنیشمنت صبر وکړه چې بده سار سار کې د نظر ټول د قوالم خیر دغه بیا ورسته باخره کې ته یو گیم دوه غټې کنه بیا بس وعليكم السلام خالد. لګه کنه یې مولې بلاي ده كنم کوم دې ماته ونه ښکاری ده څه دي گیم باندې ټایم روان دی لکه تاسو تخکاری او غر نه فور ښکاری ترتين ابراهيم جيم خكاري لا لا مسير لا خان وعليكم السلام او خماته نخ كاري بس تاسو تخكاري ګوره وته ما ته ګوره جيم تايمينغ نخ كاري ها تام دادیم غټلې دینو ما ته ګوره د جيم تايمينغ نخ وعليكم السلام رورې تا خو ځان پر سلامونو باندې ستړې کو وعليكم السلام ايوب خان وي او خايب خان یو پنیشمنت ها نمبر رمبه پنیشمنت سور کما دغه وای را تا ابراهیم ایز پنیشمنت را کزه کچ دلته هوټل کې کني ماته بلته چې الته لاړ شم بیا بدر ته صحیح پنیشمنت کوم لبرات لی لایف ولی راتل زړه مې تنگ شو والله بور شو عادت شم شازیب لالا د سلام ولی نالی وعلیکم السلام روره باغی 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 وعلیکم السلام باغی د خنی د طرف هم وعلیکم السلام وشو پنیشمنت ورکا پنیشمنت ستاره مې پنې دا په هوټل کې دا یار دی په مری ته تلی دی نال ته چیلی به ملاو نشي ها هم به پنیشمنت دا شوکا کنه چې پینځه پیری راتره بیزی आवाज وکا بزی څه ته وی بکری بکری ها ګور بل سیکنډ پنیشمنت ستاده شو کنه
چې درې ګیلاس اوبه وڅښه په یو ساه باندې. ولا تجي خويا مخا اوکې، تھرد پنشمنٹ دې دا شو کنه چې د چرګوړي आवाज راته وکړه. وبره کا وګوره یو خبره ده، کام نیم ګیلاس ته نه منم ښه، ګلاس. لکه لکه بیگانو په شانتي وړکې ګیلاس باندې رالی. نه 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 غټ ګلاس دلته کې خو دومره غټ ګلاس ته ورغره وروړي صبر وکړه. وعلیکم السلام د دوبی نه قربان نشم. ما ته ګوره ګیم ښکاري نه لکانو، صرف 3 وین سټیک را تخکاری، ما ته ګیم ښکاري نه. دا ټیک دی، ها بالکل ټیک ته ثانک ورته یو صدام. ګوره په دې ګیم څه حالات دي. ثانک یو صدام. فل فل 1000 کې غوړې مونږ ته پاتې شو. کسانو ګوره ښا ډبل پکې مرا نه غي، ولې خفه خفه بنه يم. پنیشمنت را باندې کوي خفګان نور توري کسبيني. وګورې ډبل پکې را نه غي. اه شابوس کا دوستا لایف ته کې نم خزما لایف ته قربان دي شم. ابراهيم ته ده اوكي ده ټیک ته الله خير. پلیز فرند دې نه نمبر دې پکار دې ورسه لار شو ته چا خدای در هاي هاي پنیشمنت را باندې کې ظالمه. دې نمبر په سیمه په خپل لیونی شو ته نه ملاوي کوم تاسو لري کوم ځای ته درکو. شوف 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 ګورو بس هم اسکا دومره یخ یو بدی کنه. خدي خدي هم دا سی بوتل پرو کې سم یخ دی ایثار را نه आवाज نه راوځي بیخي به نه راوځي. ما ته پته ده ما ته گیم نخ کاری ها ته وځي دې سوي کنه ته وځي دې دروغ وي کنه. یو منټ تصویر ته وباسه مسره خیمه ده د بسم لو ده هو زین دا اوس گیم روان دی کنه. وګوره خام دینه مدریم ګلاس ته هو دا اوس گیم روان دی کنه. ما ته د سې ښکاری، ما ته په پاسه ټایمینګ مایمینګ ناراضي. ثانک یو هلکانو ګوره چې سکور سو دی. ثانک یو ساجد هلکانو ګوره چې سکور سو دی. ګوره ما ته گیم ښکاری نه، ما ته گیم نه ښکاری. شکر دې مې ګټلو. تاسو کا خواته لري یار، ما ته گیم ښکاری نه. دا خو دا دغه چا وکو قسم دې کړه ته ښکاری. ابراهيم صاحب ډېر ډېر مننه. اخ ابراهيم خوشاله اوسي. صبر کو زه د الله زستانه د لاب نو زم بیا دې جوائن کوم چې دا برد علی کل سم راشي. اوکي اوکي صحیح ده.